وريت كي بيخرع كيرالا غاستينو بس السلام عليكم كتونكو زين بلال خان شنواري ولاغ نا كتونكو نن بیا تاسو سره یو نوی ولاغ کې نن په شنواري اټوز یعنی زمون شوروم کې خپل مرګرو او تر زامنو سره یو ګیدرینګ دی نو زوبه کارخانو لا التنه بغډ خلو او بیا بلیاري خسته خسته شاټونه صورته په خور غارو خوم بیا خپل بارګین تر رسو ټول مومنټس په تاسو سره شیر کوم مو سره سیف الله ګوره راځه خدا خیر الله منډې تر ورسېدو ګور یو خسته ګډ ګور او سودا پور سر کوچ 100 روپے راکې داله دام پکې څنګه خې جوړې فین دی ویډیو غانه ما ګوره میرا بانی اب آباد بسرالی سے آباد سے السلام علیکم سنگ رجحان خے جوڑے ٹھیک ہے خے تاسو خے وقت ہی رہی سنگ ہے معشوما شہر آ کے رالا کم ہے ابوئی سو اور ریٹ کے بھی خرا کے رالا بستا ہے نو بستا ہے ڈیرے میرے بانی تام رہے ہاں دا هغه اونر دی راغلی بچی ګډانو لدلتا اور سره ناس یې چې ولا ګوري جای دا څوک هم ډان کړه پچ پان کې بس دا شاید سلوډر ته به خېجو السلام علیکم لیکم پکران حاضر څنګه لیکه خې جوړ ټیک بس دا ده واپس گاڑی ته خېجو او زو شوروم لا السلام علیکم من ورشا ما مال ورشا کیش خرچا لار کا ابل می دوت شو خدا دے شنواری اٹھو ستر ہو رسیدو او دا شایم را کو زیرا رسید لے کتیش ہے فضل چترالی سودا راوڑا دا خیر اللہ کوئلا او روش پارا لو او دا حقا تن کو دا دے الماس کارویلی چی دا مو شوروم دے او پلیکا باندے ورہ دی خواتا او دی خواتا ټول شورمونه دا کته شي ټول په دې کې باندې ماشاءالله ډېر خیسته ځای دی سو کم چې گاڑی اخلې دې زیل راتلای شي او ډېر پرایټي په گاڑو کې ملاویږي دا وګور شوروم ترانه وته ګور دا ګور ټول شورمونه یو دې ته کې پوه شو کټینګ شروع شو سترالین تیاری شروع کړي دا سترالی تشه کړی تا چې شوري کړو او الګان روټ په پاره بس دیم تکړه ده ماشاءالله بس سپوږمې کته شه ډېر ښایسته او دا لاندې موږ شروع مو ایریا نظارې ترالی ولو ګولور دا کته شه فضل لالا چکی جوڑی پوش او روش پک دی روش مغیلی نظر بندی اپی دا اس نوی کیسا پہلے بار آگا کڑا چھو لگائی نکا مطلب دا دنن نباس جوڑی تاس خی شکر دی دا مونگا فینم دی اول تا شوروم لیم را لرازی اور خی جوڑی دیگی تا ازای سیٹ کا اس با دیگای پک دو داغا سے شابا سے فضل چکنی جوڑا کڑی چھکے کا چھکے کڑا ماں راکڑا مولا بسم اللہ الرحمن الرحیم
بس ما خوستن جمع ده خير الله ده با مكرور تا او امید لگیا ده خپل ځان غم ده ور سره شخړې جوړې شوې ده خیر الله او بس دا ده پټیم پکې خو دي ما شاء الله رولا خرچا وکړه مونږ له پیپسې راوړې او بس ډیره مهرباني رولا بای ښا ما شاء الله ما ګرته ا بس ټیکر بیس کنه خلک کیناز له خیر الله ډیره ولې سوچو